قالت يو تسو كيمياوي جماكي دي ورز عمليوي من تسكو تري بالتا مخترعين وتمسترقيني ولي من خبل مخترعين فيداكو فباروتو كي خبل فيداكو فاستخراج دا تيل كي خبل فيداكو فكمبيوتر ساينس كي خبل فيداكو فحركاتو دا ستورو دا اسمانونو دا مزكو دا سيارو كي خبل مخترعين فيداكو دا غد تجريبي مرتبة چي من پا اموی خلافت و عباسی خلافت که پا بغداد که ویا پا نور اسلامی نڑی که ونشت دا شیخ سے محترم دام تر طول نڑی را مهم دا کتاب خانه دی را ضرور دا دویم ارسر شیخ سے محترم عملی جامع پا پوهنتون که اس کیمیا درسی گیا و رزم چا عملی و نکڑا لچه دا علمی کیمیا آغا عملی کرنی منگو کو آغا جعفر صادق زو رضی اللہ عنہ دا علی رضی اللہ عنہ دا خاندان سڑای اغه په بغداد کې د جابر ابن حیان سره کې ناست اغه د سلو یو نیم سلو هجری کې اغه سره بيدغه د کیمیا او دغه علوم او یا د طب په اړه باندې هغه عملی کړنیم کولې شیخ سه محترمه دې ته ډیر ضرورت ته ان زه خپل د یو عالم په حیث باندې یو کال مدرسه درته پریږدم د الله په خاطر باندې راځم چې خلکو ته چې دا فکر کوي چې ملایان نه پوهېږي یا علم نسته د ورته موږ لاسونه خلکو تړلي ول نه تنها زه دا ټول علما په دې شیانو باندې پوهېږو دغه یوه بله غوښتنه هم د شیخ صاحب اخرینۍ به لنډه کې ووایم شیخ صاحب محترمه د مکتب او د مدرسې بعد لرې کا یو یې کا څنګه دي چې علما پوهنتون ته راولې یوه غوښتنه بله هم درنه کوو شیخ صاحب محترمه د موږ مدرسو تا اون د پوهنتون استادان په بعضی علومو کې راوله چې مونږ مر سره بلد شو دا مې وخه غوښتنه ده مونږ دوی ته راوله دوی دویم متخصص استادان دي مونږ مدرسو ته راوله یو دوه دانی چې دي مونږ شاګردان هم د مدارس شاګردان هم له دغو علومو نه خبر سي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.